پدی اخر عشره کې سلور اعمال ډیر کوي سو اعمال سلور اعمال ډیر کوي پدی اخر عشره کې سلور اعمال ډیر زیات کوي یو چې کله د ماخام منځ کې یا د ماسوتن منځ کې ټیک شو خام مخا د خپل وس مناسب صدقه ورکوا د خپل وس مناسب صدقه ورکا لس روپۍ دی طاقت کېږي شل روپۍ دی کېږي پنځوس روپۍ دی کېږي څومره چې دی طاقت کېږي هره شپه په دې اخرو لسو کې صدقه کوه د خپل وس موافق ولې لیلة القدر شپه خو په دې اخره عشره کې یقیني ده کنه په دې اخرو لسو شپو کې خو ده کنه چې هره شپه پکې تا د خپل وس مناسب صدقه ویستله الله تبارک وتعالی درله پې څلور میاشتې د بره د اتیاو کالو عبادت ثواب درکو یعنی مطلب داره چې تا اتیا کاله مسلسل صدقه ورکړه اتیا کاله مسلسل دې صدقه ورکړه نو یو چې کله د ماښام منځ کې یا د ماسوتن منځ کې په دې اخره عشره کې د خپل وس مناسب څه ورکوئ صدقه ورکوئ دویم عمل داره په دې اخره عشره کې خامخا یې کوئ چې د ماښام مانځه پسې یا د ماسوتن په مانځه پسې کم از کم چې زیات نشي کولی دوه رکاته نفل خامخا کوه چې زیات نشي کولی څو رکاته نفل کوه دوه رکاته خامخا کوه ځکه چې اخرۍ عشره کې ته په هره شپه کې دوه رکاته نفل کوي که نه نو د لیلة القدر شپه خو پکې یقیني ده که نه د لیلة القدر شپه پکې یقیني ده نو داسې شوه چې تا زر میاشتې مسلسل د الله په دربار کې دوه رکاته نفل وکړو نو دوه رکاته نفل پکې خامخا کوي درېم عمل پکې څه شی کوئ تراوی خو پکې بالکل مقضا کوئ په دې اخر عشره کې تراوی درنه بالکل قضا غورې نشي تراوی درنه قضا نشي وجه دا ده چې هر شپه پکې ته تراوی وکړي نو ته په هغې شپه کې د ودرېدونکو نه حساب شوې ته د الله په دربار کې ودرېدونکي حساب شوې او څلورم عمل پکې څه شی دی څلورم عمل دار په دې اخر عشره کې چې کله د ماسوتن منځ کې یا د ماښام منځ کې ځکه شپه د ماښام نه شروع کېږي نو چې د ماښام منځ دې وکړه کو د ماسوتن منځ دې وکړو کېنه لږ په خپل ځای باندې درې فیرې قل هو وایه څو فیرې درې ځله قل هو سوره اخلاص قل هو الله احد سوره دا درې فیرې ووایه ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي وایي چا چې درې فیرې سوره اخلاص ولوستو ده د قرآن ختم کو ګویه چې ده څه ختم کو نو سوره اخلاص ته یو ځل وي لسو سپارو مني ثواب لري دوه ځله دې وي د شلو سپارو مني درې ځله دې وي د دیرشتو سپارو مني ثواب لري نو د ماسخوتن په مانځه پسې یا د ماښام مانځه پسې روزانه په دې اخره عشره کې څه وایه درې فیرې قل هو وایه نو داسې شوه چې تا پکې په لیلة القدر په شپه کې قرآن ختم کړو ګوره لیلة القدر شپه خو به پکې خامخا وي که نه نو چې هره شپه ته وایي نو داسې شوه چې تا پکې څه ختم کړو قرآن ختم کړو قرآن مشکل کار خو نه دی که نه درې ځله قل هو ویل څومره آسان کار دی الله ډېر مهربانه ذات دی الله تبارک وتعالی ډیر مهربانه ذات دی.